اسلام علیکم ټول پښتنو مینه وال تاسو ته مشو په خیر علی د روزه مبارک میاشت جی او په روزه کې بیا ډیر خلک داسي وی چې هغه خپل نیکه ډیر زیاتول غواړي نو هغه د غریبانو سره مرسته کول هم غواړي دا یو ویډیو تاسو وګورئ او دینه پس با تاسو سره په دې باندې خبرې اترې وکړو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم تمام مرګرو دوستانو مسافرو ټول یو مرونو یې زرا په خبر کوازو ته مزین غره کې دنه مشرف کوزې دې مې راکړې کور دې او ډېر نه غریبی لري نه دې ډېر مې څه کړم چې ټول یو خطو نه پیندو نه سره کوچان مې او اوس په سکون نه ماشه نه شپږم روزه را په فکر مې پیدل ګرځم سکون مې خراب مې وایو دې زموږ مثلا نه شاته ګراره خراب را شاته نه رمو کوم څه ته دې شکه په کې اندو جوړ کې لاس دې څه کړې ته دا کار کور مې دا 200 300 روپیا ورځ نو جوړ کوم په روزه کې هم په کوټه کې او بیا مې دا خبر را چې خپل ځان یې مته ډیر مشکره باندې کریم بارا او غریبی مې دا غریبی مې دا او باندې چې نه ګټه مټه مې څوک شه نه واشه مې نه کړنې زمې ما شه نه یو له سفاد دې مې ورته شپه وکړې او دوی مې لوري یې نه درې خاډ نه جوړ دا بل لوري ما دا دغه دې درې مې وشتره او دې څه کوي چې سارو زمو یې سره غوړ مو مې ته ما دې ته ورنه ګرځم ورنه ګرځم ما دې خپل بشر اته لا نه مزره کوم څه کوي دې ورو ورو مې تمه دا یې څه ته نه غریب آواز خاص کر تو سائبر جان تو بالکل اللہ پاک ہے سائبر جان دی رضا سے کہ میں نے کیمرہ کو غریب آواز اچھت کو ٹھیک ہے سٹار کی والا ریو دے شکر گزار ہیں والسلام ویڈیو تاسو کتا قدر مند کتن کو دا انسان واقعی چڑے خوددار انسان دے او د دا خودداری ز خدا گنم چی آغا پا دی روجہ کی پا دی سیکل باندی گرزی کسا پا کسا او بیا دی دا چولے خرسی نو دی دما تا دیر پا عجزه باندې او سوال کړو چې صابر جان تاسو ته زه دا ویډیو درلېږم او دا تاسو په خپل چینل باندې او په خپل پیج باندې ورک نو که زما په وجه باندې د سره څوک هم مدد وکړي نو دا به زما دپاره د آخرت یو ذریعه جوړ شي او د دغه سیکل چې کوم دی د په دې ویډیو کې دا خبره کړې زما د سیکل ګرارې خرابې دي نو د دا نمبر تاسو وینئ په دې ویډیو باندې نو پلیز پلیز مهرباني وکړئ د سره ضرور مرسته وکړئ زمونږ د وسه چې سکی کې ضرور به ورسره کوو خو تاسو د خپل وس مطابق دی انسان سره مرسته وکړئ خوددار انسان دی جی ځکه چې په دې روزه کې دی پسې کل باندې ګرځي او بیا خپلو بچو له سې روړه ګټي هغه هم په حلاله طریقه باندې نو چاته لاس نه نیسي خو ده چې کوم دی نو دغه اپیل وکړو چې یاره صابر جان بای تاسو که چرته زما د اواز خلکو ته عوام ته ورسول ډیر زیات بخی بس دغه دغه د زړه خبرې تاسو واورئ دي دا ویډیو نورو خلکو سره هم شیر کړئ او دې ملګري سره ضرور مرسته وکړئ په څوک په سیکل اغېستل غواړي بې شکه وله واخلئ جي ځکه دغه چولی خرڅوي او بیا په دې سیکل باندې ګرځي نو وایي چې سیکل مې هم خراب دی نو پلیز کوشش وکړئ او دلته دغه سیکل هم واخلئ او نور مرسته ورسره هم کوي ځکه واړه واړه بچی دي او بیا په دې روزه کې په 200 او 300 روپیا باندې بیخي گزاره نه کیږي تاسو د ملګري سره ودرېږي چهره چرته اوسې الله هم خوشحاله ساته روزه در باندې الله پاک په خیر تیر کړه د لوی الله په امان